قدرمنو د پښتونونو د بنی اسرائیل ته نظریه چې دا څومره زړه د څوخ پیدا سوي دا, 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 دا بیا په پا کوم کتابو کې د دې اثرات لیدل کېږي چیرې تللې ده دا داسی سلسله د چيله ور وځه دا زبه پلنډ ټکو کتابسته دی دا دا خال خال کشیش دم کوشش به وکړم چې تاسو ته اوله واره د دې لیکلو نظریه والا دروښم څوکوي او بیا د دې نظریه خریده دروښایم بیا په هغه دور کې په هغه زمانہ کې ووس د دې مخالفین دروښایم بیا په با پرمخ باندې با سوکاسوکا د دې دا چکمې داوی دی یو یو په در ثابت کم ان شاء الله چې دا به دا چې دی دا هڅه غه زمانہ کې د دا شریوایتي داوی دی چې خلګو سره روایتونه په خوله کې درلول هغه لیکلي دي د پښتونونو د بني اسرائیلیت نظریه چې دا تر دې لمخه چا پښتونو ته کیپټیان ویل دي چا ارمنیان ویل دي څوک وایي چې دا تاتار دي تاتارغه خلک ګوچي دا د چاینا خلک زینویرېدل نو دالو دیوال څه دی دای ته دوی لویره وهلې نو دا ګردي دا ویسته دا پښتونو پاړه نو ځینی خلک یې څبای څن خلک څوای کلچي جانگیر بادشاہ زمانہوی په یو زر شلم کال کې کپاسانه یا په شناختو روزو کې درته وایم د خوشحال بابا ترزو کړی دوه کالم دا کتاب چې دی مخزن افغانینو می کتاب لیکل کیږي د جانگیر بادشاہ منشي نعمت الله هروی یعنی پښتون سړی وی دا د نواب خان جهان لودی په غشتنه او سفارښتنه باندې یعنیغه پښتونوی او د سمانه د حاکم hebat خان کاکړ په مرسته باندې دا کتاب شدي لیکل شوی دی د دې کتاب شارخونه همستا او د دغه نظريه په اړه باندې چې مو زه نیو کې لرو یا خپل نظر لرو اغه هم د غور وردی شارخونه به هم دروښیم او چې کوم لاس ورته نیول کېږي هغه هم دروښیم ودغه کتاب چې دی د پښتونو زنی روایتي شجره روایتي معنی دا چې وسړی زموږ مخته و دري او موږ پښتونځي وکړه د چازوی هغه د چازوی دی دغه د چازوی دی 15 پښ پلار 11 نور پرشادې په څنغي ای خبر لیکن روایت د غصې له خلې چې واورې نو تروتنو ترک د دا دارنګ روایتي شجره په دې مخسن کې چې دي سره ټولي سيوي دي نو دا زائد لوولي دی ولدی زخه د پښتونو د شجیروش کوم چارټونه راغلی دي هغه بیا چي دي د غور وردي د کتاب نوم تاسو مې را وستي مخزن افغاني يعني په 11 سم هجری پیړی کې 1400 کال کېږي د دین نظری او د کتاب د کتاب چالي کلی نعمت الله هروي نعمت الله هروي څوک دي د خواجه حبيب الله هروي زوی دي خواجه حبيب الله هروي په حاجي ابي بلا کاشا کاشبان دي د اکبر دربار سړی اڅو دی د اکبرنامه په حواله درته وایي وای 15 ډیر سیاسلوشت کال د چدی د اکبر باچا خدمت کړیو ډیر د دربار نازولې سړی و دغه دغه زموږ د لیکوال د مخزنی امغانی پلارčiu نو دغه په اړه په درباریان کې چې کوم حیثیت درلود ډیره مرتبه درلود د ویل ور سړی نو پایوزر درې کوم ریکټې دی بیا دې مړیا تسويدي د حبيب الله هروي صاحب سي دي د دغ زوي چدي واي په دغه نيامت الله هروي يا په اجرا کې زو کړيو يادستان بل شهر خو بارل بیا چدي د عبدريم خان خانان چدي د دغه د کتبخانه ناظم په تسويدي په اوسني و زبباندي بدرتوم لایبررین یعنی لایبرری سنبالکړیو عالم سړیو خان خانان عبدريم سیوغه د جلال الدین اکبر سپاسالار پهغه زمانہ کې دا د 930 کمر خبر در تکوم او کلیچ بیا شہزاد سلیم با چا کیږي په جهانگیر باندې مشور کیږي جهانگیر تر ویل کیږي نو دا یو زر سور لسم کال دی زموج د نعمت الله هر ورا اخ خپل منشی سی دی ټاکی منشی د په خواني دور علم انسان بو پوسړای بو د بچا مخته بکښې نستۍ د بچا پارڅ به خبرو لیکو کاو او د هغه لیکل مواد لکھ پوس وخت کې د یو ډپارټمنټ سیکریټري چی وی بس د همدغه احشیت منشی نو دی و یو لس کال چې دی د جانګیر په دربار کې تیر کړی دی او بیا له دې ځای زخه دا چتللې دی د خان جهان لودي ملزمت ته به عمله تړلې د ولادت له د سره پاته سويدي اغه هم ډير باور د پښتان ورو ورو يا د پښتان پتوګ په د باندې دغه নবাব کړيدي کلچي خانجان لودي سفر کوینوم د مز نعمت الله هروي ملګرتیا کې په یو ځر اتلس کې چې د مراټيانو د ټکولو د پارې پر دکن باندې با برت کوي نوزمږ دغه سړی ور سره دی کلچي په دغه لارو په د سفر کې دوی د سمانه حکیم بدخان کا کړ سرشناخ جوړی جوړی تعلق جوړی یارانه جوړیږي نو بیا د دوه پمرسته باندې دا کتاب چدي د مورتب کیږي نو دا د خان جهان لودی ډیر کلک مولګریو په د مخزن افغانی کې په پای کې د عبدالخان کا کړ د پلار او نکاح حالاتم راغلي دي نو لدې زخه موږ دا اندازه کولای شو چې دا څنګه کتاب دی او د لیکوال رحمت الله نورزی سره سم را یاران نه ده نو ځیني خلک وای چې د دې کتاب د لیکلو اصل ماخص چدي دغه خان جهان لودي ځیني روایتونه داسې ما ویل دي چې دغه جانګیر بچا دربار لزین ایرانيان الچان راغلی او په پښتونوباندي د دیوان وملزام لګلو چې دا دیو نسل دي ځین وای چې د خان جهان لودي ته د رنګ خبرې سوي نو داغه غشتل چې موږ در نسل او شجره باید په ترتیب وسی نو پزین کې دا شی اگر زیدل یو نو اوس کړه جانګیر د دربار مسله وی او کړه خان جهان لودي وباره سبب دغه جورسوی دي د کتاب لیکل شوی دي اوس په دې کتاب کې دیباچہ راغلي ده او باب راغلي دي بیا یو خاتمه لري په پای کې ځینبیل ابل فصلونه لري چې د نیو کو زيونې دي همج اتفاق نه ورسره کو یا ثابتي ژوند اغه اړه خو نه همستا او په دغه کتاب کې ش اړه خو نه همستا پدی کډری فصل چې دی, دی سړبن بیٹنیاں غورغشتیان پردا باندې کلسوی دی بیا د مشور او صوفیان حالات راوړی دی د پښتنو اصل او نسب چې دی دا پسر کی دغه نظریه چې دا, دا چړلې ده او زایت روانه روانه باندې اسرایلی ثابت کړی دی دغه سید د دمنولو وړ نه ده موجه منو نه زه په خپل دا نظریه نه منم زکه چې ما چې څومره مطالعه ورته کړې ده د دې یو ځای هم نسته او تاسو ته به ماغه مطالعه چې در شریک کړم تاسو به مر سره ولتسي د لودیانو حالات بیانوي د سوریانو حالات بیانوي د سړی په د مخزنې افغانې کی د خان جهان لودی د ژوند کارنامې بیانوي او نو دغل زانه جوړ کړی نظریه د پښتونونو د نسب پاړوچې په پا دې کتاب کې د نیو کو دی او د منولو وړ نه دي زنګړتیاوی یا شخویم ست په دې کتاب کې هغه دا چې د حسب و نسب شجری چې دي دا د لومړی ځل د پښتونخوا بس له هم دغه کتابه را شروع کیږي شاته بل شي نسته کسم مجداول سو په عبد الفضل چې د اکبر بچا د دربار سړی او آئینه اکبری لیکل په دغه کې ځینې د پښتنې کومونو زکاراغلی د نو دشمورته بشجاره نسته پکې ودغه سیدله مرته بشجره لمړی زلدپاره یو راغون شکل درلولې دي د خان جهان لودی د حالات او فتوحات په بارک چې کم بیان دا دا دی کوي د دباور وردی په نورو کتابو کې چې د مشتد خان جهان لودی دارنګ خنده ور کارنامه په مخه نه رازي د شیرشاه سوري حالات بیان کړی د قسم تر د لمخه د شیرشاه سوري حالت چې په تاریخ شیرشای کې او په واقعیاته مشتاقي کې ودغه کتاب چدی دا ډیر خوندور بیان کړی دی او دا هم ځانګړتیا لري چې په بل کتاب کې داسې خاص خاص نکتي چې د پمخ نه راضي د لودیان او سوریانو د زماني حالات چدی د هغه په خواني لک ليري کې سې نه وي د هوایي خبري څخه دی په ځرته بنل وی دی ل دې زخم خبيري رايستي دي او سم مدلل حیثیت ور کړی دي افسانوي رنگ ور ختم کړی دي د دغه کتاب شیګړه بیا دغه دا بم تاسو نه را وستی او زین دا چې کسان دي چې دغه د سوفیان زون په اړه زین معلومات چې موږ په دغه کتاب کې تر لاسکو د پښتونوبل زینست د دا عام یادلرو چې دغه کتاب زخه پټي خزانه هم اخ خزه کريدي نو دا, دا پټي خزانه لیکوال هم لوستي دي دوني مشوره سو دي پهغه زمانہ کې دا کتاب نو ډير خلګو تتر دا غوت ولاست رسیدل دي زينې خبري سيدي اثرات چي دي کچيري تذکرۃ الابرار والاشرار دا خوندرویزه کتاب وګورو نو زه دا وایلم چې دغه کتاب اثرات چي دي دغه مخزن افغاني هغه په کې دل کېږي دا او خو دروازه چې داوی د یکم شجری یکم نسبی ذکر سکوی نو د هغه اسرات اس چې د هم لدغه کتاب شکاری شای نه وي د بنیل واستې خو سړی چې مطالعه کوي بس دا ولې سي چې هغه واقعي د دروازه د زمانه کتاب دی او د واقعي دا بدل واستي ویول په دغه کال ودری کی د دغه کتاب د لیک اته کاله بعدم اته کال نور هم دروازه زبنده نو شای د لاس دل تر سیر دی به واستي بهاره لو ریوایتی وای په مخزنی افغانی کې د پښتنو د بن اسرایلو نظریه چې د غوایي بن اسرایل کې ساول چې دی پښتانې چې دی د بن اسرایل دی او دا د ساول چې تعالو ترتول کې دی د دې له نسل غړل کیږي او ساول چې دی د یاکوب علی سلام له 12 زویان زخه د ابن یمین په اولاد کې یادېږي ابن یمین شوی ا سوري ساول چې وای د اسماعیل علی سلام په زمانہ کې د بینې اسرائیل او باچا یاد سوی دی دوه ځامن یو یوي دغه مخزن و یو ارمیان اومېدی یو برخیا اومېدی لوري د حضرت داوود علی سلام میرمن و برخیا د داوود علی سلام وزیر او ارمیان چې وای د سپاسالار وینو دی په خود ورونه د وږي چې وای تقسیم وی د ارمیه چې دی بیا یو ځویا د افاغنه نومیږي په تیر پروګرام کې پر اوانږه غږېدلوم د تور میزک پرېښو چې دا, دا نظریه د د پليکشن کې نارایزي د دسي په تیوریکي راځي نو زکه مله خوایستل دي نن باندې ژغېږم نو د افاغنه ا اولاد چې دی دغه موجګنی دا, دا پښتانه او د سليمان علی السلام چې دی وای سالار برخیاد زوینم چې هغه بیا اسيفو او آسف چې دی د وزارت منصبې درلود یا وزیرو په هغه زمانہ کې د سليمان عليه السلام افاغنه تعالی تعالی ویسلویش زویان ور کړیو او آسف تعتل زویان ذا وای دوم رډر سودم رضاعت سو دوم رنموتو سو, سو چې په بنو اسرایل کې ډېر شورت ولر او داسې پیوړې قبيله زنی جوړسوه دا په پښتونویو نه زری چې د بنو اسرایل سره تل کړی د غلارد بیا وای چې کله په اسرائیل د سليمان عليه السلام تر مړيني ورسته خپل به لارید د ځان کړه نو پردوی باندې د بابل باچا بخت نصر مسلط شو هغه ش ډنډه پس را واخته شې و ټکول نو د ویل د ټکول پس چې دابو اسرائیل له د غزا زخصوک چیرې تشتي سوک چیرې تشتي نو وایزنی کبلی سي دي هغه اجازه ته ولاړې دور در عرب پرخوا او د بني اسرائیل دغه کبيله چې دوريت للي دا وي او رستاي مشر چدي دا خالد بن وليد شولسوي ول زينب د غور خواته ولادي او مشر سيدي دا قيس شولسوي دي تاسو د دې نظريه روايت وګوري او پساتري کاجريج او پساتري غيستر رسمي نو دا روايت چدي بیا دغه د قيس دوم چدي لغور دي او د خالد بن وليد نوم لا خادي دي لهوي قبيله داسه څو پراخ وخت لې سول په دې خوا اوس نو دا کتاب چې دی یا دا نظريه خو خراس و چاپ شوی یا په غو زمانه کې پلاس و لیکل شوی ډيره د بچا تر اشاره اجاره تلان دي د بچا په اشاره باندې هر چا لور رسیدا چې چا وس درلود کتاب غو ویله و سي اثرات درشم په تاریخ مورثه کې کې اثر لری دا کتاب په خلاصه تلانساب کې استا په سهولت افغاني کې په شوقت افغاني کې پتوزوکی افغانی کی په تاریخ خورشید جهان کی د پښتون په تاریخ کی او داسی په مخزن افغانی کی کوم داخلي شواهد د دا پدغو کتابونو کې لیدل کیږي او د سي غربي خلق سره غلي دي انګريزا نو د نور خلق د تل تزمج علاقې چېړل د مزمج زیب چې سړي لید نو دا بیا د بنگال د ایشیټیک سوسایټي مسرچو سرویلیم جونز دا یهم مونی اغه خپل کتاب کې الکزندر برنسیمونی ویلیام مکرافټیمونی چارلس میسنیمونی او د غرنګ کز در تویم جورج روزیمونی او والټر بیلیو چې په ایچ ډبلیو بیلیو باندې مشهور دغه خپل کتاب کې وران کی ډکشنری اډیرا د خوان ډکشنری د کزوندو د بیلیو صاحب پر ډکشنری به یو پروګرام کو او جارج راورټی صاحب چې هانری جارج راورټی دلتا کیپټن راغلیوبیا میجر ته اودې تر رسیدلېوبیا دا اودې پریښي وبزغه کتابو کارت املا تړلې و دغه نظریا مې چې بني بن اسرایل چې دی یا پښتانې چې دی دغه بن اسرایل دی او پلوین یعنی دونه کتابونو دا خبره ورسیده نو دا بخا مخا خوريجی او د هر چا زینوبزي چې پښتانې بن اسرایل وز نو په دغه دور کې بیا زین داس خلک ست چې مې نه یا نغړې پورانه او په بل نظر ورته ګوري زینومان درته خم جوره جروز بېلکل شديدا شي نه مني يا م سوري جورج روزي هم مني الفنستون د کابل کینګډم اف کابل کتاب شې لیکلې دي د سې د د مونستیوارد الفنستون ورته واي دای دا نه مني جان ملکمې نه مني برناردو رنې نه مني مشوره سړې دي او د منل خېڅکه مخالفت وکړې دی په خپل دلایل وڑانې کړې دی او پښتانې آرییان بولی د خلک نو په دغه باندې بیا موږ نور هم بیا څېړنه کولای شو کتاب له څا سو بیا نور څېړنه وای نو په دې اړه باندې بیا د حبیب الله تږی صاحب کتاب چې دی پښتانې و ګوري نو په کې څه قندور څېړنه چې راغلی ده خان روشن خان مې د سړۍ دی چې په اردو ژبه باندې تذکرہ لیکل ده په طانو کې اصلیت او رونکې تاریخ هغه هم دغه نظریه مونی په دغه کتاب کې د خبره بیا راغلی ده چې پښتون چې دی د بني اسرائيل دی او دغه نظریه چې دی پرچاري کړی دی نو دا اثر پریښی دی ا وای په بیا دا نظریه چې د دغه نظریه لمخซีน روایت مستطقمخ رازي یا ای د آزاد خالد بن ولید رضی الله تعالی او هغه تر برونه چل ته په غور کې وشدل ما در ټول کایس نو د کایس له لارې وای د اسلام دین ته چي دی دا را و بلل راسي اسلام قبول کي نو دلته د غور له خوا ځخه د پښتنو یو وفد ورته ویل سو یو سو کسان د کایس په مشړې کې چي دی الته مدینه منورې ته ولاړل او حالت چي دی و اسلام قبول کي وې منلي او د اسلام په دین مشرب سول بیا د ازوري پاک سره سلام پرکیس باندې د عبد الرشید نوم کشي شوې دا نوم چې دای دغه کړيدي بیا وای دا کیس چې د پټې مکه په غزا کې د ازوري پاک سره سلام ملګری وي او ډېر مړان نشکاره کړي او د دې مړانو جنگي کارنامو په وجې باندې اغه ته بتان ويل سويوي وی بتان د شتې دم لا تیر چې دا کشتی ګرد پرو جوړیږي ګرد پرو روانې نو دونه زوره وړه ورته ولي دلته چې دوی پتاي مکه یاد وینم پتاي مکه به جنگ فتحه وي نو د بیا د دغه د غزا را شروع کست ډیر شانسته چې نیوکی باندې کېدلایسي بیا وایي چې آزاد خالد خپل لور بیبي بی ساره چې و دای پونکا ورخړې و او کایس نکي چې و دا بیا راغلیو غور ته بیرته و د اسلام چې کوم تبلیغ دای خور کړیو او په سلواشت یا یو سلواشت کې مري کیچ دی مرد دی که زه درته وایم زموږ د ستر خوشال بابا په یوربای کې دغه اثر لیدل کیږي دغه نظریه د مخزنی افغاني ا اثرات ورمنشخاری زبی تاسو ته وای تاسو د ار مغند 215 150 مخ وګوري نو خوشحال بابا وای پښتون په اصل کې سړه بنای دی یا ورغشتای دی یا بیٹنای دی لودي غلجای دی د بیٹ لودي غلج دی د بیٹنی لور په سړه بن پوری بیا کرلانی دی کرلانی نه په سړه بن کې یاد کړی دی ان خپل ځان شدی ول خلک سیدی غادله یاد کړی دی نو د احمد دغه مخزني افغاني اثرات چې پر خوشحال بابا باندې سيوي دي نو د تروزوک لري دوه کال له مخه دا کتاب لیکل شوی دي نو د بزورل وسته ویني اثرات يستا نور شيرونه يمستا د خوشحال بابا غچ دغه اثر لري غرض مادا چې د پښتنو د بني اسرائيل نظریه چې دا د مخزني افغاني په کتاب کې اولله وا راغلي ده بیا دغه کتاب اردو انګريزي او نورې ژباهي چي دي دا په غزه معنا کې خوري سيوي دي ا بیا نو انګریزان هم لوستي دي انګریزان هم په لويان پاتسيوي دي زموږ په شتنولیکو اعلان هم لوستي دي هغه هم په لويان پاتسيوي دي نو دا اثرات ډير درلودي او ماخذي دغه دي او دا چې دی په ولاسمه یې پیړی کی دا خبره را مې ان تسوي ده او د دې درې کسان بنه یې را واستي نعمت الله نورزاي چې په نعمت الله حريوي باندې او دا پښتون خان جان لودي নবাব او دا پښتون او دا غرنګا ہےبت خان کاکر حاکموی د دغه درو په مشوره او په مرسته باندې چې دا کتاب ورته پسوېدي نو بارال د دغه نظریه نور سرکونه نوري نوکي چې دي دابم سوکا سوکا وتاسترم او تاسو د مخزنی افغانی چې دي دغه نظریه په ایسته په دغه کې نور شان همسته چې ډیر شی ګړلې تاسو یې ورضرور مطالعه